دا خپله یو بتی تقریبا 5,500 کاله پر لیکلي دي. څو؟ 5,500. نو ما چا په لیکلي دي؟ همغه وخت شوروي منو خطا کېږي. تاریخ یې وګورم. تاریخ یې دغه دی. نو دا خو ډېر مهم شی دی ورور. دغه دی. نو تاریخ دغه دی. او بس 5. ته ورشه. روزګان ولایت په خپله غېږه کې 2 ملیته اوسېدونکي لري، یعنې پښتانه او هزارهګان، چې دغه دواړه ملیته اوسېدونکي په پښتو او دري ژبو په اسانه سره خبرې کولی شي. خاص قربان یو خارجي رقم ده، خو داسې نامعلومه د مینا په نامه یو چوغکه پیدا سوې ده. در خارجه راغلې درته یا دلته ګیر سوې ده، خو موږ در اوسه چا نه ده لیدلې. کوم مملکت ته به راسېږي؟ دغه چیرې ده؟ دا کوم مرغۍ ده؟ د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ. روزګان ولایت د هیواد د مرکزي ولایتونو څخه شمیرل کیږي چې د بحر له سطحې څخه 1350 متره لوړوالی لري او اقلیم نسبتا ګرم ده او د هیواد له کندهار، غزني، زابل، دایکنډي او هلمند ولایتونو سره ګډې پولې لري. ځینې هیوادوال روزګانیان بیا په سویل لویدیځ ولایتونو حسابوي. د دغه ولایت تربیه حدود داسې ده: سویل ته زابل او کندهار، سویل لویدیځ ته هلمند، شمالا دایکنډي او بالاخره ختیځ ته لرغونی غزني ولایت پروت ده. د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ ده چې د راوت، چوره، شهید اساس، چارچینو، ګیزاب، چنارتو او خاص روزګانې بیا ولسوالۍ دي چې دغه ولایت ټول د 6 ولسوالیو لرونکی ده. روزګان ولایت په خپله غېږه کې 2 ملیته اوسېدونکي لري، یعنې پښتانه او هزارهګان، چې دغه دواړه ملیته اوسېدونکي په پښتو او دري ژبو په اسانه سره خبرې کولی شي. د دغه ولایت مساحت 11,473 کیلومتره مربع ده. 2 سلنې غرونه دي او 15,122 هکتاره آبي ځمکې تشکیلوي. 1404 هکتاره بیا للمي ځمکې دي. دغه ولایت 1,58,828 هکتاره ځمکې شاړې دي. یعنې ویلی شو چې دغه ولایت د هلمند د سرشاره اوبو په لرلو سره، د هیواد د ښه اقلیم او د آب و هوا په لرلو سره د زراعت کولو لپاره بستر ویلی شو. یعنې ډیری خلک د دغه ولایت د زراعت له لارې د ژوند اړتیاوې پوره کوي. همدا شان د اټکلي احصایې له مخې روزګان ولایت تقریبا 9 میلیون وګړي لري. سردار نعمت الله د روزګان ولایت د ترینکوټ یو تن مخور اوسیدونکی ده چې ډیری د دغه ولایت مرکزي ښار او اوسیدونکي د ده په نوم آشنا دي. نوموړی د ښه برخورد او نیکو اوصافو څخه برخمن کس ده چې موږ وتوانېدو د ده په میلمستون کې د ده په ژوند، خاطرو او مصروفیتونو مرکه ولرو. خو زموږ د ځانګړې مرکې اصلي محور د ده په ژوند، تاریخي اثارو او موزیم سرخېده. دا چې مرکه په کومو خبرو پیلیږي او په کوم ځای کې ختمیږي، دا به سره په ګډه وراوایو. باغچه دې جوړه کړې ده، د باغچې تر څنګ موزیم دې جوړ کړی دی. موزیم تر څنګ ډېرې ښې ګلالي مرغۍ دې دلته په باغو کې اچولي په پښتو کې. دغه کومه مرغۍ ده؟ دا مرغۍ قربان بلبل، د بلبل په نامه. بلبل د اولینه دپاره چې دي
دا بلې و نو اوس دوی پر یزه دې په ایست راځي دا بلبل دې ته وایي او هغه ته په هغه جالي شاته چیرې هسې چرګان هلته ګرځي چرګان دا قربان چرګان دي دا عادي چرګان دي که یا قربان دا یو رقم چرګان چې جوړه په 1 لک روپۍ راغلې ده او هغه ته ګوره پاس یو بل قفس دا تورې مرغۍ ده ګوره به پاس قربان یو خارجي رقم ده خو داسې نامعلومه د مینا په نامه یو چوغکه پیدا سوې ده در اوسه در خارجه راغلې درته یا دلته ګیر سوې ده خو موږ در اوسه چا نه ده لیدلې کوم مملکت ته به راته دغه چیرې دا کومه مرغۍ دا بیا د غره بیخي یو تکړه بلبل و چې دا د سنگ شکن په نامه سنگ شکن ګوره چې لاندې ډبره ورته پرته ده په دې کې دا تیږې ماتوي دا تیږې کې بادام یې ږدي به ماتوي دی خپله ماتوي دی خپله ماتوي او هغه پاس چې دا پاس کومه مرغۍ ده بلبلې ازاري داستان فرقه ازاري داستان بلې و یا اندلیب ته ویل کېږي ماشاءالله دا د دغو موزیکو دا ښکلافونه او دا ساز چې ته اورې په ذهن دې څه تاثیر کیږي نه او ګټه یې د دغو مرغۍ چیرې سړی ساتي بس دا د سړي ډېر یو طبیعت راسته کوي اوس په افغانستان کې په اول طبیعت راسته کېدل سړی نسته خو بیا هم کوو نو هغه به زه یم د انګریز د وختو توپکان دي دلته نو دغه اکثره شیان بس ما قرار سره د دې 15 کالو په جریان کې سره راټول کړي دي اوس دا تاسو چې وینئ د دغه تاریخي آثارو د ساتلو هدف د تا چې اوس دا ساتلي دي یعنی دا د خرڅلاو لپاره د ساتلي نه د خپل وطن آثار باید وساتي یا د زړو تاریخو شیانو زه خپله شوقي ومه زه خپله هېواد د هویت لپاره و زه خپله د غازي امان الله خان و داود خان و ظاهر بابا دغه د ظاهر بابا دغه پیسې لا زه لرمه چې راجې خواته د دې شیانو زه شوقي وم وروره نو په دغه ثواب سره په قرار سره ځینې انډیوالانو شیان را جمعوله بالاخره اوس دغه شیان ځینې جوړ شوله چې اوس انشاءالله زه بیخي ډېر شیان دلته لرم نو پیسې باندې نه غږېږو نور به د تورې هغه وښیه پکونه نور دا خپله د غازي امان الله خان کریچ دی کریچ زړېږي قربان وکړې خپله د ده د جنګ کریچ دی و خپله د ده د جنګ کریچ دی ما ته په لاس راغلی دی چا درته درکړې بس د کابل د لارې څخه پر بامیانو باندې هر ځای چې غلا سوی و راغلی دی دلته زما په لاس راغلی دی دلته قربان وکړه ما یو دابت تقریبا په شنو روپو په 1200 لکه روپۍ دا دوه شیان زما په لاس راغلي بلې و نو راجې 1200 لکه په 1200 شنې پیسې فالي شنو روپو څه 300 لکه هم کې څو پاتې کېږي د 1200 لکه روپۍ نه 1,000 اوس که نه نو دا خپله نه دا زنګ یې والی ده نه وایلی ده خو دا چې پې مخه ګله وروره بس غوړ پې مخه چې زنګ یې ولوی ده نه بس دا شیان اکثره رښتیا هم زما څخه زیانمن سوي دي دا بیل هم لري روسي بیل هم لري قربان و روسي بیلونه هم لرو دا شیان د ډېر پخوا څخه ډېر دغه شیان دي خپله دا دغه دي دا خپله دا د انګریزیانو او دا لور د هغه وخت چې انګریزیانو دا په افغانستان کې ځینې پاته سوي وه چې انګریزیان وتله کومې هغه دي اتې تیږې دي تیږې د مختلفو غرو ځایو دي دا به هغه د تیږې دا چې ورته وایي دا څه خرڅېږي و ډېر رقم تیږې زه دلته لرمه ډېر شیان دلته زه لرمه نور دغه اس هغه د اوښ د څه شي ده اوښ دی بس د ډېر وخت څخه اوه د لیلا و دا خپله یو بتې تقریبا 5,500 کاله پر لیکلي دي 5,500 نو ما چا پې لیکلي دي شوروي منو خطا کېږي تاریخ وګورم تاریخ دغه دی نو
دا خو ډېر مهم شی دی وروره دغه دي دلته احتیاط تاریخ دې دي، نیسي. دغه دي و بس پنځه ته ورشه نو ما بیا د هزاره څخه پوښتنه وکړه چې وا وروره ته ما تشریح کړو که ستا سره رانیسم دا څه وایي دا مرمۍ ده مال شونو دا ټکان چې کې د هغه و که نه کوم په هغه و فرعون فرعون دا د فرعون زوی دی و ظالم و نو دغه ام په یو خزانه کې پیدا سوی دی دغه راوړی دی ماشاءالله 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 و سمیع الله خان راوړی دی